یاری د زور خبره نه ده چې زړه دې نوی بیا دې نه مجبوروم یار په دکن د سړی یار وي زه د وړې غونډې پنا شوم هیر دې کړم ډېر ښه دی د ځنې خال مې ترې نه پټ کړو په یار باور نشته خالي نه ورانوي وزم د جګو غرو سپنکې دی ماله به راوړي د پنیر د باغ دوي.